بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران دوستانو. نننۍ ویډیو چې کومه ده هغه زما د رور راوید زمان او زاهد شاه باره کې چې هغوی نن ما نه مسافر شو او بل وطن ته لاړو. زه هر هغه مسافر ته سلام کوم چې د خپلو خوشحالو دپاره مثال د هغه د ټول فیملیز دپاره هغه دومره تکلیفونه کوي دومره سختې کوي مسافرۍ ته لاړ شي. نو زما هر هغه مسافر ته دواړه لاسه سلام او الله دې په خپل رحم وکړي الله دې ورسره مدد وکړي. نن زمانه زما رور راوید زمان او زما خوږ خورټ زاهد شاه مسافر شو. الله دې په هر چا خپل رحم وکړي. زما یو بل رور هم مسافر دی سجاد علي سعودي عرب کې دی. نو ګران کار دی او الله دې ورته اسانه کړي الله دې په ټولو خپل رحم وکړي. دا ویډیو وګورئ.